مخکې چرته تللي یو موږ دا ستا کوڅه کې چا لیدلي یو حق او د باطل خبرې مه کوه موږ په دغه تله چا تللي یو موږ دا ستا نه مخکې چرته تللي یو موږ دا ستا کوڅه کې چا لیدلي یو حق او د باطل خبرې مه کوه موږ په دغه تله چا تللي یو موږ د یو وجود بلا رخونه یو موږ بلا مودې وشوې راغلي یو موږ د یو وجود بلا رخونه یو موږ بلا مودې وشوې راغلي یو چودې زړونه مو روغ شوي اوس چودې زړونه مو روغ شوي اوس چا د زلفو تار باندې ګنډلي یو دلته که زموږ نامه څوک نه اخلي موږ دا ستا محفل کې غلي یو دلته که زموږ نامه څوک نه اخلي موږ دا ستا محفل کې غلي یو دا چې په سر تار نه لرو دا خو غریبۍ په خپو تړلي یو نه مو جرم شته او نه معلومه دی موږ دا ستا کوڅه کې سپو څټلي یو او دا چې په قطار کې اخري وي نو موږ د عزیر شان نابللي یو اساس صاحب نظم ویم د ارمانونو کیسه چاته وکم د نظم عنوان دی ما با کډه ګرځوله کډه ګرځوله زه په زه به لوغړېدمه په هر ځای نوي سړی وم د چا خپل د چا پردی وم چا به ویلې دا نهیي دی چا به ویلې دا جولا دی دا چې زه ومه بې کوره زه د دې د لاسه سپک وم چې نه کور و نه مې ورو نه معلوم راته خپل درو غریبۍ سره مې شر و هر سړی راته وترو چې به کم کلي ته لاړم په کنډر کې به دیره شوم د کوټې لرګي به ماتو برنډې لرګي به ماتو نه اوبه نه به بجلي وه د مالک په دا وینا وه چې ځان له سم را سم که بیا مزې کوه اوسېږه ځان په خېټه مې نهر کو پردی کور مې برابر کو د کوټې لرګي مې سم کړه برنډې لرګي مې سم کړه چې به 2 میاشتې شوې تېرې نو مالک په ویلې روره ته د 2 میاشتو اوسېږي اوس دا کور زما په کار دی ځان له بل چېرته غم وکړه ما به بیا کډه په سر کا زه به بل کلي ته لاړم ما با بیا کډه په سر که زه به بل کلي ته لاړم بس په دې کې مې سر سپین شو ما به کډه ګرځولی یا زما خالق ربه یو وړه ګیله لرمه د خانانو مربي دي زما قبر لرې ځای نشته په سپوږمۍ کې به اوسېږم په اسمان کې به ښخېږم په جنت کې به هم داسې در په در کډه په سر یم هلته هم به مسافر یم لکه دلته چې ګرځېږم در په در یم زورېږم اوس په کم خوا کډه وړم اوس په کم پلو ته ځم بسر صاحب چې ځواني دې راله راکړه زندګي دې راله راکړه په دنیا دې داسې پرېښوم لکه سپې د کډې پاتې اوس خو لږه خوره راکه چې ځان باندې خوره کم اوس خو لږه خوره راکه چې ځان باندې خوره کم چې مارغان او سپي مې نه خوري چې لیوان زمري مې نه خوري دغه سوال زما قبول کا چې بربنډ چېرته مړ نه شم دا د ځمکې خلک څه دي ما به مات کي دا لیوه دي دا چې ته ورته اشرف وې دا چې ټول مسلمانان دي د عزت نه به مې خلاص کی تر جنته به بیا جاړم نه به بیا واپس کیدی شم نه به بیرته چېرته تلی شم خو ستا د رحم محروم نه یم جماله ستا د رحم محروم نه یم د انصاف دلیل چې کیږي ته تپوس چې دا مال کړې زه به ډېر په عاجزۍ ویم زه به ډېر په بېوسۍ ویم زه عزیر به داسې وایم ما به کډه ګرځوله